السلام علیکم ګرانو دوستانو نن به زه تاسو ته د کرکټ په هکړه باندې یو څو تازه او ډېر مهم خبرونه درکړم. سې په نن ویډیو کې به زه تاسو ته دغه آیلینډ سره چې د افغانستان 350 او ډېرو لوبو سیریز دغه تاسو په کوم چینل باندې لایف کتلی شئ. او دې نه علاوه به زه تاسو ته ووایم سې پاکستان سوپر لیګ کې د درې ټیمونو نظر په رشید خان باندې داسې خپل ټیمونو کې واخلي. ویډیو تر آخره پورې وګورئ. خو کوم ملګری په چینل کې نوي راځي ټول نه مخکې خو دغه چینل در سره سبسکرایب کړئ. نو اول خو به زه تاسو ته دغه پاکستان او نیوزیلینډ نن دویمه ټیسټ لوبه ترسره سوله چې دغه لوبه ونه نیوزیلینډ ډېر په اسانۍ سره ګټلې ده. دغه لوبه نیوزیلینډ په 168 رنزو باندې ګټلې ده. یعنې پاکستان په یو اننګ کې 290 رنزه کړي ول او په دویم اننګ کې بیا 168 رنزه کړي ول. او بل طرف ته نیوزیلینډ که موږ وګورو صرف یو وار ته بیټنګ ترسره کړ 6950 رنزه یې وکړل. د دوی 6 لوبغاړي اور سل. نو دغسې پاکستان ډېر په اسانۍ سره نیوزیلینډ ونه په 168 رنزو باندې دویمه ټیسټ لوبه هم وګټله. او دې نه علاوه به زه تاسو ته د افغانستان او د آیرلینډ چې کومې همدغه میاشت کې 350 او ورځو لوبو سیریز ترسره کیدونکی ده د دغې تاریخونه هم نن د افغانستان کرکټ بورډ لخوا نه اعلان شول. یعنې مخکې 13 تاریخ باندې اولنۍ 50 او ورځو لوبه ترسره کیدونکې وله. اوس به زه تاسو ته ووایم سې 21 جنوري باندې اولنۍ 50 او ورځو لوبه ترسره کیږي. دویمه بیا 23 جنوري باندې ترسره کیږي. او همدغسې درېیمه بیا 26 جنوري باندې که خیر دغه لوبه ترسره کیږي. او زه به تاسو ته ووایم سې دغه سیریز کوم د 350 او ورځو لوبو سیریز د افغانستان آر ټی ای چینل سه کوم د هغه سره افغانستان قرارداد کړی ده. نو په آر ټی ای چینل باندې افیشل براډکاسټ بای آر ټی ای یا آر ټی ای کولی شي چې دغه لوبې ټولو افغانانو ته لایو نشر کړي. او بل طرف ته بیا دغسې فیسبوک کې هم د دې لایو سټریمنګ کتلی سي. امکان لري چې په یوټیوب کې موږ او تاسو دغه لوبه لایو وکتلی شو. یعنې لایو کتلو کې کوم مشکل به که خیر تاسو ته نه راځي. او دې نه علاوه به زه تاسو ته یو ډېر زبردست خبر هم درکړم سې نن د آی سی سي لخوا نه دغه ټیسټ رینکینګ سې کوم ده په دغه کې افغانستان دوباره په رینکینګ کې شامل شوی ده. زه به تاسو ته ووایم سې نن دغه پاکستان سې کومه دویمه ټیسټ لوبه وبایلله. دغه سره آی سی سي هر یو سیریز چې کله ختمیږي نو دوی خپل رینکینګ کې تبدیلیانې راولي. کوم ټیم سې لوبې بایلي هغه بیا لاندې راځي او کوم ټیم سې لوبې ګټي هغوی بیا مخکې ځي. خو اوس به زه تاسو ته ووایم سې نیوزیلینډ اول رینکینګ ترلاسه کړی ده. تاسو کتلی سې آسټرالیا بیا دویم ده او همدغسې درېیم بیا هندوستان ده. نو تاسو دغه مکمل لیست کتلی سې. افغانستان رینکینګ که موږ وګورو په نهم مقام باندې راغلی ده سې بنګلادیش نه مخکې ده. بنګلادیش 550 پوینټونه لري او همدغسې افغانستان بیا 550 پوینټونه لري سې. د افغانستان لپاره یو ډېر ښه خبر ده. او دې نه علاوه به زه تاسو ته د آی پی ایل په هکړه باندې یو خبر درکړم. آی پی ایل سې همدغه کال 2021 کې امکان لري په اپریل میاشت کې شروع سي. خو هندوستان بیا دغسې کوشش کوي چې دوی په هندوستان کې دغه ترسره کړي. او دوی وایي که چېرته دغسې وایرس زیات و هماغه وخت کې نو بیا به امکان لري چې دوباره په دوبۍ کې یا کوم بل ملک کې آی پی ایل ترسره کړو. خو دغلته د آی پی ایل فرانچایز دغه مالکان سې کوم دي بعضو ټیمونو ونه دغه غوښتنه کړې ده چې باید تاسو په آی پی ایل کې خو اوس یو ټیم کې یعنې څلور انټرنیشنل لوبغاړي لوبې ترسره کړي. دوی وایي باید دغه تعداد زیات سي. یعنې 15 لوبغاړي 15 انټرنیشنل لوبغاړي باید یو ټیم کې ولوبېږي. دغه آی پی ایل کال 2021 کې زیاتره ټیمونه ونه دغه غوښتنه کړې ده. خو حتمي فیصله د دې په هکله باندې بیا نه ده راغلی. دغه به یو څو ورځې وروسته به معلوم سي چې دوی اجازه ورکوي چې دا کال ته یعنې 15 انټرنیشنل لوبغاړي په یو ټیم کې ولوبېږي. که چېرته 15 انټرنیشنل لوبغاړي په یو ټیم کې ولوبېږي نو دغه سره بیا دوی مجبوره کېږي چې انټرنیشنل لوبغاړي هم زیات واخلي. نو دلته بیا د افغانستان لوبغاړو ته هم ډېر زیات چانس جوړېدلی سي. یو طرف ته نبی لکه څنګه چې هغه تېر آی پی ایل کې بلته قرار ناستو یو صرف یو لوبه کې ورته چانس ورکړه ده. نو که چېرته د دغه تعداد 15 سي نو بیا به که خیر نبی په هر یوه لوبه کې لوبې ترسره کړي او همدغسې مجیب ځدران ته هم بیا چانسونه ډېر زیات برابر سي. او که کوم بل افغان لوبغاړی واخیستل سي هغه ته به هم ډېره ښه موقع برابره سي. او دا ورته سې کوم موږ د آی پی ایل اکشن وګورو. دغه به فروری میاشت کې ترسره کیږي او دغه دومره غټ اکشن به نه وي. معمولي غوندې اکشن به یو نیم لوبغاړی به تبدیلیږي را تبدیلیږي. خو زیاتره نور که موږ وګورو هماغه تېر آی پی ایل کې سې کوم لوبغاړی ول هماغه لوبغاړی به په خپل ټیمونو کې لوبې ترسره کوي. او دې نه علاوه به زه تاسو ته د افغانستان مشهور لوبغاړی رشید خان په هکله باندې ووایم. لکه څنګه چې پاکستان سوپر لیګ ډرافت کې خو رشید خان شامل شوی و همدغسې محمد نبی او مجیب زردان اوس پورې صرف یو کیټګري اعلان شوی دی چې دغه درې افغان لوبغاړي بټ پلیټینم کیټګري ټول له قیمته کیټګري کې شامل شوی دی. خو درې ټیمونه سې کوم دي چې په دغه کې یو پېښور زلمی ده دویم کوټا ګلیډیټر ده او دریم لاهور کلندر ده. دغه درې ټیمونه که موږ وګورو د دغوی نظر به په رشید خان باندې د دغه ډرافت
لسم جنوري باندې تر سره کیږي نو دغه درې ټیمونو کې یو ټیم امکان لري چې رشید خان خپل ټیم کې واخلي تاسو په نظر باندې کوم ټیم باید رشید خان واخلي لاندې په کمنټ کې ماته اطمینان ولیکئ او هم دغه ستاسو خبرو لپاره تاسو دغه چینل هم در سره سبسکرایب کولای شئ